سلامونه احترامات ملګرو خاصه خیرت په خاصه کوم باغ کې تاسو وینئ دا پروان ولایت کې ده او د نقیب ورور خواته راغلی و ډېر ښایسته منظرې دي دلته او زه مدیر صاحب راغلی ډېر خوندم دې واخیسته چې دلته د ګیلاسونه ونې زردالان شفتالان توتان انګور او داسې نور د یادولو وړ دي هر قسمه میوه په دې باغ کې شته تاسو وینئ هغه د زحمت یې وویسته شفتالان یې ومینځل کور دې ودان ډېر خوند هم ترېنه واخیسته.